سلامونه قدرمن دوستانو، هیله ده چې جوړ او روغ به یست. دوستانو، نننۍ ویډیو کې به د موبایل یو سیټینګ درته وښیو چې دغه سیټینګ په واسطه سره تاسو کولی شئ دوستانو د موبایل دغه کوم نویګیشن بار چې ورته وایي دوستانو دغه ده دا د اړولو بټن هم دغه بټن دوستانو دغه دا درې کومې بټن چې دوستانو ته تاسو لیدلی شئ دغه درې دا په مختلفو طریقو سره تاسو په خپل موبایل باندې راوستلی شئ. نو درنو دوستانو، دا ډېر ښکلی سیټینګ دی د موبایل. زه به تاسو ته مکمله طریقه وښیم. ویډیو لنډه ده دوستانو، تاسو مکمله طریقه راسره وګورئ. درنو دوستانو، په ویډیو شروع کړو. د دې لپاره به تاسو راشئ خپل د موبایل سیټینګ ته. سیټینګ مره خلاص کړئ دوستانو. هر کله چې تاسو خپل موبایل سیټینګ را خلاص کړئ دوستانو، دلته به تاسو راشئ دغه ډسپلی چې دی، چې تاسو پر دغه ډسپلی باندې کلیک وکړئ دوستانو. کله چې تاسو دغه ډسپلی باندې کلیک وکړئ دوستانو، دلته به تاسو لاندې راشئ. دلته نویګیشن بار نشته دوستانو، تاسو لیدلی شئ دغه نویګیشن بار باندې کلیک وکړئ. دلته دوستانو، تاسو لیدلی شئ مختلف طریقې لري دوستانو. وینئ تاسو کولی شئ چې دا داسې داسې ډول ته واړوئ دوستانو. زه به تاسو مکمله وښیم. اوس داسې دلته تاسو دا رسئ د سیټینګ د نویګیشن بار چې دی دا ډول دي، دغه درې بټن یې دا درې سازه چې دا تاسو لیدلی شئ په بله طریقه باندې راولئ دوستانو. زه به تاسو دا دوستانو اوس هغه ورک شو دوستانو. دلته تاسو لیدلی شئ یعنې هغه نشته. ما دې به داسې تاسو ته ګوته داسې کړي، هغه به تاسو مکمله راشئ دوستانو. دلته تاسو لیدلی شئ هغه ګر سره اوس پر مخ سره نشته دوستانو. دلته تاسو لیدلی شئ وینئ هغه هېڅ بټن یې نه ښکاري پر مخ سره. او بل دا طریقه ده چې هغه بټن چې جی هغه به تاسو ته ښکاري، هغه زه تاسو ته وښیم. تاسو به د خپل موبایل سیټینګ ته بېرته راشئ، بېرته به دغه ډسپلی باندې کلیک وکړئ او نویګیشن بار ته به راشئ. که غواړئ چې دغه بټن هم درته ښکاره شي، نو بیا پر دغه باندې بیا کلیک وکړئ چې تاسو دغه بټن یې شو شي. دا یې دوستانو ته تاسو لیدلی شئ هغه بټن یې رالی. دلته تاسو دلته لیدلی شئ دا یې دوستانو وینئ دغه درې بټن چې دا ما داسې پورته کړ، مخکې بل ډول وي، اوس هغه بټن تاسو ته راغلی. نو دا ډېر ښکلی سیټینګ دوستانو. که چېرې تاسو غواړئ چې دا د یوه طرف څخه بل طرف ته واړوئ، نو یعنې تاسو غواړئ چې دغه بټن دې خوا ته راشي، دا دې خوا بټن دې خوا ته راشي، نو دې باندې کلیک وکړئ تاسو را واوښته. اوس کله تاسو خپل موبایل اړوئ، دا بټن باندې اوړي، یعنې سیسټم یې سرچپه شو. نو هیله ده چې ویډیو مو خوښه شوې وي. چینل د سره سبسکرایب کړئ، په څنګ کې د بیل آیکن باندې کلیک وکړئ چې بیا تاسو ته هر ویډیو پر وخت ورسیږي. الله مو سپارم. خدای مو ورسوي.